هر مسلمان سے نہ سے تکلیف ہتا ہے تا تو ٹول کے ناس یہ تر زما نو سے نہ سے پریشانی او تکلیف ہر چا دشنا چا تا بدا بدن تکلیفی چا تا بدا مال تکلیفی دا چا با بچے نہ جوڑی دا چا با خدا نہ جوڑی چا تا با مالی مشکلاتی چا تا بدا گوان نہ تکلیف نہ مشکلاتی چا تا با تنخواہ مشکلاتی چا تا بدا افسر مشکلاتی نو مشکلات ہر چا ترا دی دا دنیا دا جنت نہ دے یو جنت اگر دے پاگی کی تکلیف بنی جنت اگر دے چاگی کی مشکل بنی جنت اگر تو وہ چاگی کی ہمیشہ خوشحالی ہوئی کہ دنیا وی کنا نو تکلیف پہا مہائی کہ اس تکلیف بنی نو بڑا والے کوڑو چاہتا تلے نہ دے دا ملا با دے خام خارا ٹوٹے گی دا با خام خارا کگی دے نکو نشی بچ کے دے یو بڑا سالی پلار روانو ملے ٹوٹا وا نو دے معشومانو پورے خندل نو ماشومان و توی یا ماشومان قربانگاری شیطانانی نو آقا یو ماشوم و توی بابا وی دا لیندر پسو آغشتی را ملی لکه دا لیندر آغونده شوی وکن را کونتی شوی و لکه دا لیندر پشانتی نا ماشوم و توی بابا وی لیندر پسو آغشتی را نا بابا و توی وی بچی چی دا ما وقت لرو رسی خیراتی بیوالی دا ما وقت لرو رسی بے پیسو بدا تمیلو شی دا املا بدی را لیدو شی غیراتی بے والے نو چھے بل ایسم نینو گڑا والے قوڑو جاتا تلی دا دے او قرآن کے اللہ وی لکے لا یعلا و بعد علم شیعہ دا سے وقت سڑی و رسی گی چھے دا دیر الوی تجربے نپس دا دیر الوی پوی نپس گڑی وڑی وی پیسم نی خواد او دا سے گڑا والی ندی قدر مغلا امان را کی نو دنیا کی تکلیف لازمان شتا بچ کے گئے تھے نا افغان خام خاشتا بچ کے گئے تھے نا او دا آیت او دا دی صورت نا معلومی گی کہ دا خدا نعمتون دا والدان ترا محکے کام ولی اللہ رسول اللہ مبارک دفل نعمتون پیش گئی یرا ما باندے خود ظالم تیرا شوید یرا ما لکو خدا بچی برا کردی گی یرا ما لکو خدا روخ سے حتم را کردی و ما لکو خدا دوستر گی مرا کردی وی ما لکو خدا جب مرا کردی و ما لکو خبی مرا کردی وی ما لکو دا تیا کالا جن لڑوڑے مرا کردی دا تیا کالی را لو بم را کلی میل منو انتظام مگد خدیو دا بچوی امرا لو کو نو پا دی بتا تا تسلیم لوش علم نشرح لکا صدرک رسول اللہ مبارک تا اللہ دق احسانات یو صور مخی کئی نو بیا بسوی بیا بیچی ہو اللہ پیغمبر مبارک تا فرمایو کی دا یو تکلیف سرد دو راحتی او بیا چکل منزو کی اللہ چلم دا تخی نو تکلیف را وستون کے لو لرکون کے لا نو بیا با خدای تا سوالو کی اذا فرق تا فنصب و الى ربک فرغب خدای تا زانو کڑاوا اللہ تا مائل شا ولی تکلیف را وستون کی و اللہ تا روز دن ام تبه لرکے پریشانی تا روز دن اللہ تبه لرکے دا رور دا خور دا مور دا خدا دا بچی تا نا جو نکڑی دے و خدای تبتی بیماری لرکے دے علاج اس یو مثال در تخی حضرت موسیٰ علیہ السلام دا فرعون پا دربار کے لویش ماشو او خلقو بیڑی لوی قدر کو خلقو بیڑی احترام و عزت تو ولی بے خلقو قدر کو دکا فرعون پا زوی والے نی ولی او ریر زیادت منے پکولا او دا فرعون خد بی بی آسیے اغیق و سر دیر محبت کو او دون منے و سر کولا چی پا کم رضی موسیٰ علیہ السلام اومن تو او اعلان او کچی دا زمان زوی دے نو سلور و سو غلامان و وینز ازاد کلن دا موسیٰ علیہ السلام دا پیغمبر دا برکتنا چی سنگ موسیٰ علیہ السلام دا فرعون کورتا اور اسی دا دشمن کورتا نو دا آقا دا برکتنا خودے 400 سلور و 100 انسانان تا ازادی میلا اقلا دون منے و سر کولا محبت کو نو جلی با بارم گر دے دو نو چاگر نشو گولے خلقو بے قدر کو عزت کو زکا فرعون دا غی واد بادشانو فرعون تا بے خودے وی پلا رکی او زل پیو میدان کی دو کسا پا جگڑ دی دا فرعون دے قوم دا موسیٰ علیہ السلام پا قوم با ظلمون کول نو تاگا دا فرعون دا قوم سلی دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم پا سلی ظلم کی زیادتے کی وحی تکی ہے اگر لک تا خوب پتا وا کہ دا قوم موسیٰ دا فرعون زوی دے مسالا فرعون پا زوی والے نی ولی دے و زمون دا قوم پا دے کنا نو جی موسیٰ علیہ السلام اولی دا نو اگا بن اسرائیلی دا موسیٰ علیہ السلام دا قوم سلی ڈاڑا شو اے موسیٰ راشد سلی میں وی او خلاص میں کہتے موسیٰ علیہ السلام را دے اگر سڑی تے بھی دا ظلم ولے کے دا دم رکھ پڑھ دی اڑیشی کتے ورطا پسر کے
د خدای ظلم کې زیاتیو کې دی به اصل کې د موسی علی السلام په قوم ظلمونه کول د بنی اسرائیل زیاتی به وسره کول نو هغه سړی ډاډو هغه ودا خو زما نو کړ دی او خامخا به وړي نو موسی علی السلام فطري ته ور لږ غوسه ناک او په وکذبو څوک یې اوچت کو وې ښه نه نخری دی بیالې شروع کړې خو چې څوک یې سینګ ورکړ هغه د فرعون قومي په ځمکه پرېوت او ساعت یې ووت یو سوپ سره دې څه ووت دې وخت کې لا پیغمبر نه دی خو تا د موقه پیغمبر مقدمات د پیغمبر لا موجود دي د یو پیغمبر طاقت د څلوېښتو جنتیانو برابري او د یو جنتي طاقت د دنیا د سلو ځوانانو برابر دی نو د پیغمبر طاقت د څلورو زرو ځوانانو دی د بوډاګانو نه د مضبوطو ځوانانو د څلورو زرو دې وجې نه حضور پاک مبارک د یو ځل یو کافر راغی د په مکه کې وی ته پیغمبر یې ویو وی مونږ خو اورېدلي چې د پیغمبر ډېر لوی طاقت یې ویو وی ما له په کبډې راشه هغه داسې پهلوان و چې هغه به فارس ته ورون ته جنګېده به او چا را پرزولې نو ما له په کبډې راشه اوس به دې پته ولګي که پیغمبر یې خو ما به راوپرد او که پیغمبر ما راوپردولې نو پیغمبر منې حضور پاک پریشانه چې خدای دې سړي سره څوک ما دا خوست که زه په پرزونو وردم نو آخر پیغمبر به په پرزونو خلکو نه په کبډو به وردي اوس زه مې دې مثلا او سپینګیرې ما او ماته یو سړی و چې را میدان ته شو په کبډې راشه نو زه دا خو ماله شرم دی رسوایي ده یا خدای ته سره او ټولو خلکو لاسونه پړقول شروع کړل چې اوس برې پته لګي او هغه دومره پهلوان و یو لوی فیس وجود یې لرو او طاقتمن اخو به چې څوک ورکړو نو په سړي به سانټه اړولې وجود نن طاقت منو حضور پاک مجبوره شو خدای که انکار کوم خو اوس در وی بچه دا خدا رو جد پیغمبر ده که کبڑی کوم کوم شرم ده با هر که فو ویده چه نمی پریده را ده خوش که دوال سر ور مخامخ شو نبی علیه السلام که دا خپل لاز دا غلاز تا مخامخ که او یو پوڑی نه خود دی دیکه ور کلا اپو دا سلور و زر و زوانانو دیکه و پسری سانته ولیده او دا چقی والی انتو رسیده او پدې سانټو کې وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد عبده ورسول ایمان یې راوړ چا و ابو جهل ورته وی دا دې څه کرتب وکړ وی قسم په خدای کې انساني زوري انساني زور نه دی دا بل شان زور دی زه موسی علیه نو دا مې ځکه وی چې کته وی چې یو سوک کې سړی مړ شو نو سوک سوک بویا او زما سوک جدا دی د بشیر جان سوک جدا دی کده دې لس سوکه مو واما نو اسم نه او که بچیر جان د له اسې معمولي غوندې م دا لاس ضروري نو زما په خیال کې په قبر کې به دا انکیر منکیر والو ته بیا جت نه دا انکیر منکیر مې ستاسو په ژبه ووی دا نکیر منکر دی نکیر منکر بهر کې زما رونو خبره مې دې پورې کوله چې موسی علیه السلام سوک ورکه سړی مړ شو اوس یو خدای ته پته ده یو اغا د موسی علیه السلام قومی ته پته ده یو موسی علیه السلام ته پته ده بل څوک نه دی خبر هغه مړ شو هلکه سړی چا وجلې دی څوک غږ نه کوي هلکه دا سړی چا مړ کړ دا چا وجلې دی تحقیق شروع دی خو لا پته نشته سار له هغه د موسی علیه السلام قومی بل سره په جګړه دی دیکې موسی علیه السلام ولیده وی راشه کنه دا سړی را سره په جګړه دی هغه خو وی راشه بس تم چل دی یو یو لبا سوک ورکا یو بس مری با چی موسیٰ علیہ السلام ورغی ورتوی دا سالی ربان ظلم کئی بس موسیٰ علیہ السلام و تا سوک نیخ اخو پویشو اپویشو و تاوی دا سوکی موسیٰ ما وجنی اسو او اگر سالی کی و تاواز کو دا اگر دا خلینم غلط ہوا تا اگر وی راشا کنا سنگی اگر پرون دیلا لسالی برابر کرو راشا دا منا لبرابر کرو بس اگر پیشو چی دا پرون سالی کو دا وجنی دی وی خیو دی پرون وجو یوس ما وجنی خبر او رسیدلا فرعون تا چی پرون کو دا وجنی موسیٰ علیہ السلام او فرعون پیشو چې ما کوم خوب لیدلی و چې کوم الک به د ما نه بادشاهي اخلي او زما د بادشاهي د زوال به ګرځي بس دا هم دغه الک دی دا موسی دی چې دا مونږ لوی کړو دیرشو کالو ته تقریبا عمر نږدې و بس هغې فرعون میټینګ راغوښت یلکه ماشوم مې لوی که دیرش کاله مې ځان سره وساتو او زه خو پیشکی یم چې دا هم دا الک دی یو یې مړ که بل یې ووجه خو خبره راس ښکاره شو او د سره سوک و بټ ټولو ویې صاحب وجلی پکار دی
دا موسی ملک بس و شوم مې نوې کړې بی بیا سی وې داسې کې رکوټ مې نوې کړې وی بس کوم شوم دې وکړ رکوټ دې او زموږ جنجالوم دنه جوړېږي دی وجه بس به سلک کابینې په دې وکړه دې وجه پکار دې یو سړی داسې شاٹ کٹ کې راتاو شو موسی علیہ السلام لا او ورته اے موسی مطالستا مطالق مشوره وکړه وجنی دې پی وباسا ما دل پټ اتنا راوړه پی وباسا بس موسی علیہ السلام دا غدې نه په خرج خایف یترقب د مصر نه ووت لا او زی او پیاده مزل شروع کړې او مدین ته ورسید مصر نه مدین ډېر نه اوس تکلیف شروع شو کر اغه موسی اذا فرعون کور کې لوی شو اغه موسی علیه السلام اذا فرعون و تقبل زوی ویلو اغه موسی علیه السلام چې د فرعون خذ و تقبل زوی ویلو اغه موسی علیه السلام چې پروتوکول به ته ملاویده اغه موسی علیه السلام چې نیاز من تو به تیر کو اغه موسی علیه السلام چې نه یخولی دل نه ګرم ولیدل اغه موسی علیه السلام چې خشته جامع او خپل اعلی او خشته خوراکونه میوه به خولی بس اغه اوس پیاده روان شو منډی دی یا خدای سبق و موسا مدین تا رسید تکلیف بلاو شو گرمی دا بی اوخ شوی پلارت گلاو دی پور پاتش وارور پاتشو ولی سر اس بچ گو ما چی مدین تا رسید تیر جستلو سو خوادش بیه پیاده مدلو فرعون نقو قلاس شو نو چی مدین تا رسید نو ال دیو کمیو تا اگه کمین خلق و ساروی رو سر ساروی سیرا بول موسی علیہ السلام یو غار تکیه نست او اللہ تعالی سجد کر رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر یا خدایا زستا خیر تا محتاج ما گورا چی تکلیف را کنو بیا با اللہ تا چگا میں موسیٰ علیہ السلام نروس تو پیغمبر جوڑی گی لیکن محتاج اللہ تا دے اے زما ربا چی تکم خیر و کم خوش علیم را کنو دیرا ریا محتاج ہے دار تنوی بخوص سر علی راک خدای ماذا محتاج ہے ورک اذا فرغت الى ربک فرغب خدای تا تکلیف راشی نو چاہتا با مائل کی گو اللہ تا ویر اللہ نا بل سوگ لرکولی شی نا داکٹر با دی علاج کئی مجھے دا داکٹر پلاس کے اپدارو کی دلا شفا اللہ دیا چولے نو دا داکٹر با دا مرگ نا سوگ بچ گئی زہر دا دی داکٹر دا بیماری با سوگ جوڑی نو علاج سنت تکے با ڈاکٹری دم تعویز درود لیکن یقین بپا اللہ ساتھ ہے کہ خدای جوڑو ان کے تیک اللہ دا ڈاکٹر پدی لاس کے شفا تاچ خدای پدی دارو کی شفا بتاچ نو زمون بابا جی دے اللہ بخی اگر بوے درے کارا کوے یو علاج کوے سنت تے او دویم خیرات کوے لگ او دریم دم و سرم استعمال ہوئے دا درې واړه یو ځای کې نو الله به فایده ورکړي بهر کیف ډېر ستړی دی او سر ته صادر کې خو او دی غریب سم لاست او د دنیا خلک دی رکبین او موري په دې باد علاقو کې اوبه ترخی وي او یا اوبه ډېرې ژونی نو یو شریک وي د هغې نه خلک اوبه په منګو کې موړي او سالون ترې سیراب کوي څوک اوښان سیراب کوي ځان ته اوبه راوباسي څوک ګډې چیلی څوک منګي خلک لاړل یو دو جنکی دی و من دونی هم امرأتان تزودان اغی سر اگر چیلے دی او اگر چیلے اخوا کئی دا دی خلقو نے زان لکئی چی خلق لالن ابوی غتی گرا واغشتو دا کوی پسر کی خودا اب اگر تی گوا لسو دو لسو کسانو پس ای خودا یو کس بنشو ای خودی او بورقب دون اگر توا چی لسو پینزشبگو کسانو پس شریک برستا په دې حوض کې څه لږې غوندې اوبه پاتې وې هغې د جینکو ته پرېښودې او ظالمانو د دوی په سر غټه تیږه کېښوده او لاړل موسی علیه السلام هغه جینکو ته وې ما پتمه کوما تاسو دلته څه ته ولاړ یې وې مونږ به اله ګډې چیلی سیرابو چې دا سړی لاړ شي حتی یو سیر الرعا مونږ د سړو سره یو ځای نه کوو دا سړی دي پردي دي او حیاناکې وې چې دوی لاړ شي هغې نه پس به مونږه دا خپل ګډه چیلی اوبه کو دی سره نه کو مونږ یو دی هغې خو تیږه کېښوده لاړل چې د ګدي ورل لرګې غوندې اوبې بله په ډنډوکو منډوکو کې پرېښې وې موسی علیه السلام ورته وې پورې کې زه دله اوبه راوباس خو پیغمبري طاقت دی وروسته پیغمبر جوړېږي مقدمات موجود دي تیږه یې په خپلو لاسو اوچته کړه او اپوې کړه
او هغه ګڼو کسانو چې کومه بورقره ستا هغې اون خطا او بر اوباسي او بار ډنډونو کې چې په حوضونو کې جینکو وی خدای دا سنګه انسان دی. هغه بورقه چې لس اته کتارې روباسي په یو کس یې روباسي هغه تیږه چې لسو دولسو کسانو به خواکولو د یوازې کس اوچته کړه او حیانات هم دې موږ ته ګورم نه ګړ جینکو ګړه چې لیخې مضبوطې تېرا کړې نور کله په نسبتې زیاتې اوبه ولا ورکړې او لاړې او موسی علیه السلام هم اقه د تیږې پس باندې تیږه کېښوده او سم لاس ډډې والا ستړې دی او الله نه هم اقه سوال کوي ګوره نیکي وکړه نیکی نه پس بیا سوال کوي یا الله رب انی لما انزلت الی من خیر فقیر خدای ستا هر قسمه خیر ته زه محتاج یم چې کوم خیر راکې نو خدای زه ورته محتاج یم ناک دا نه ویم چې دا خیر راکه دا راکه دا راکه خو زما خدایه مدد وکړه په سلګونو میله مزل مې وکړه په زرګاو او مدین ته دلته رالمه او کور پاتې مور پاتې قوم پاتې هر څه پاتې وجنې مې دلته رالم سم لاس ینکه لاړې پلار لا ینکه څوک وې د حضرت شعیب علیه السلام لونه وې د پیغمبر هغه له لاړې بابا یو ولک دی او مسافر معلومیږي او ډېر عجز دی غریب دی او بې کسه بې څوکه معلومیږي او ډېر پریشان او ستړی دی او بابا دقسې موږ له ډېر طاقت منم دی موږ له اوبه راوستې ګډه چیلې سیراب کړې نو بابا ډېر غریب دی ما موږ سره ښېګړه وکړه وی بچی ورشره ولې شعیب علیه السلام لور لاړه ورپسې چې لاړه نو شعیب علیه هغه جینې موسی علیه السلام ته وی ان ابي يدعوک بابا مې دې غواړي چې تا موږ ته کومې اوبه راوستې د هغې مزدوري درکړې موږ له دې ګډې چیلې اوبه کړې مزدوري درکړې څنګه دې اجوره کما تقیه تله نه دی که څنګه دې تا له مزدوري درکړې دا د ګډو چیلو د سیراب له موږ دې بابا مې دې غواړي موسی علیه السلام غریب کوم ځل نه بالغ ګوري چې ته سر سوري تک وی ښه جینې ته مخکې د موسی علیه السلام ورپسې شو چې بعد راځي د جینې د پرتوګ لټي نه دا نلی یې لاندې ښکاري نو موسی علیه السلام هغه جینې ته وی اورکه شاته شه مما په نظر په تا باندې لګي نو ما له ده شاته نه آواز راکوه چې ښي طرف ته تاو شه یا ګس طرف ته تاو شه او جینې خو پوه شوه چې دا لک خو ډېر ایماندار هم دی یوازې طاقتمن نه دی ما وی صرف طاقتمن دی طاقت یې شته دا سړی خو ډېر حیاناک دی ډېر ایماندار دی ګوره ما ته ګوري هله خو هسې بېسه پردو ښځو ته ګوري او دی خو ما له ده شانه وه ما ته وی شاته مې شه خیر په لاره تلل شعیب علیه السلام له ورغ دا جینې شعیب علیه السلام ته وی دا سړی دی د موږ له ګډه چیلې سیراب کړې ویخا بچی دا کم دی نه رالی سوکې موسی علیه السلام متختونه قصه وکړه دغه چې د فرعون چل مې وکړه ما خو سوپ ورکړه او سړی مې وجې نه عمل شو هغه اطلاع ورسېده او زما متعلق یې سمن جاري کړه زما متعلق یې فیصله وکړه اشتهاري مجرم یې د ملک او موسی علیه السلام چې کله روزي سوی الله چکل روزی ام دا خدای نسوال کئی رب نجینی من القوم الظالمین اے ربا تری ظالمانو نم اخلاص کا چه روزی ام سوال کئی رب نجینی من القوم الظالمین خدای ظالمانو نم اخلاص کا او چه رسی نو بیا دا خدای نسوال کئی گورت تکلیف وقت کے بعد خدای نا ار وقت سوال کئی دا بنوی بعد خدفو یه ربا خدای سوالو نو پرنا پورا کئی گی نو چه خدای سر جنگ پونشی خیر دی کوا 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 والله به پوره کړي نا ورته څه وی وی فکر مه کوه نجات من القوم الظالمین ته خدای د هغې نه بچ کړې ښه هېڅ فکر چې ونه کې هېڅ پام چې ونه کې دلته د فرعون بادشاهي نشته نه دلته د هغه لښکر شته نه دلته هغه رارسېدي هېڅ فکر چې ونه کې اجینې پلار ته یا به ته استاجر وو ان خیر من استاجرت القوی الامین وی بابا دادا سر مزدور کې نه مزدور کې دو صفت پکار دي یو طاقت او یو امانتګر چې خیانت پکې ده
نو دا طاقت منم دی هغه بورقه چې اتو لسو بره ستا په یو کسې را وست او هغه تیږه چې اتو لسو به اوچتولو ښکته کوله به نو په یو کس یې اوچته کړه نو یو خو دا طاقت منم او بل دا هلک ډېر ښه سړی هم دی خیانتګر نه دی تا سره خیانت مختلف قسمونه دي ولې په لارې درستو کړم نه ما خپو ته یې نه کتل نو چې په لاره ته نه وې او ده ما سره خیانت ونه کړ زما خطب خپو ته یې ونه کتل نو هېڅ فکر چې ونه کړې تا سره به دې هېڅ خیانت نه کوي نه به دې مال کې خیانت کوي نه به دې بیبي کې خیانت کوي او نه به دې په لوڼو کې خیانت کوي هېڅ فکر چې ونه کړې شعیب علیه السلام پیغمبر دی پیغمبر ته کشف کېږي پیغمبر ته وحی کېږي شعیب علیه السلام فورا موسی علیه السلام ته وایي موسی یو کار نه کوې ما سره نوکري نه کوې اته کاله دې ما سره نوکری وکړه نو یو لور به در او که لس دې را سره پوره کړې نو ستا احسان بهی خو اته کاله که دې ما سره نوکری وکړه لور به درکړم که لس شوه ډېره ښه ده موسی علیه السلام ورته بس ټیک ده الله وعلی ما نقول وکیل زما ستا منځ کې خدای وشوه خبر الله په دې کې حکمت دی هلته تکلیف ورسید او د فرعون ظالم په محل کې لوېده هغه فرعون چې د خدای دعوی کړی وه دلته الله د شعیب علیه السلام پیغمبر کور ته راوسته د فرعون د کور نه خدای د پیغمبر کور ته راوست هغه کور چې هغې کې د فرعون د خدای دعوه کوي نو الله راوست هغه چاله چې د خدای نیاز بین دی شعیب علیه السلام هلته خدای راوست ټیکانه میلو شوه خو تکلیف بیا هم شته که نه اته کاله کې بعض علما وایي چې نه لس کاله یې پوره کړل چې پوره یې کړل لور یې ورته په نکاح کړه او هغه لور یې په نکاح کړه چې سفارش کړو چې دا سره مزدور کړه او شعیب علیه السلام والا ولې لوڼه ولې ګړې چیلی هم ورکړه چې هم بچی دا ستا شوې او زه ورشه بچې په در دا ګړې چیلی بوځه او زه اوس لس کاله دې تیر شوي دي نو که ته خپلې مور له ځې نو اوس تا څوک نه پېژن ځای لاړ شه اوس تا چاته ځان مخایا خپلې مور سره به ملاقات هم وکړې روړ به هم ووینې او راځه اوس بس اوس لس کاله تا څوک څه پېژنې چې ته ځان نه خې او زه ورشې یو کونټې دننه پرته ده راواله دننه کونټې پرتې دي ولې چې دې ګډو چیلو پې ته پاڼې ماڼې پې راغورځې ګډو چیلو والا ته د کونټې ډېر ضرورت شپل کې ده نو چې ګړې چیلی د پاڼې پې راغورځې ورشه چې ورغې کونټې راوړه وی دا مې راواخېسته وی دا کېده بله راواله یاره کېښوده او بلې ته یې لاس کې چې راویسته بیا هغه وه وی تا ته ما ونه وی چې دا کېده بله راواله هغه کېښوده بله یې راواخېسته چې بله یې راواخېسته چې راغې بیا هم هغه وه چې څو ځله یې دا وکړې وی ښه ده بس دا ستا په قسمت ده دا ولې وی دا هغه کونټې ده چې آدم علیه السلام د جنت له ځان سره کوم لس سیزونه را وړي یو پکې دا وه دا ما ته رسېدلې وه بس ستا په قسمت ته وړه نن سره بیبي ورسره ده او په لاره را روان دي چې په لاره را روان دي یو ځای کې په شپه راغله زلزل د طوفان دی او دغه علاقه چې دا کوم ځای کې په طوفان او باران راغی دې ته وادي سینا وایي د کوهی تور خوا ده او اتفاق دا ده چې دې وکې د موسی علیه السلام بیبي ته د ماشوم د پیدا کېدو تکلیف شروع شو الله دا خو دش بیابان دی دا به څه کوم دا خو دش بیابان دی خدایا او باران دی او څاڅکي دي او د دې ښځې مې ماشوم کېږي دې سره اوس څوک کمال دې لکه اوس ګرم خوراک پکار دی ګرمایش ولا پکار دی یو لرې ځای کې رڼا ولیده نو رڼا خو هغه ځای کې وي چې کوم ځای کې ګوري نو ته وې ورځمه ښځې ته وایي زه ورځمه او دا اور بلیږي نو تاله یو شولټی راوړو څه سکاره ماره شغله دله راوړو یو دلته راته اور بل کوم چې لکه ګرمه شي ښځه ورته وایي موسی دا علاقه مونږ ته معلومه ده دلته ماران ډېر زیات دا کونټی در سره وایي او دا پېپڼې دي په خپو کا هسېنه چې د مار دله ټک در نه کړي او کونټی وان موسی علیه السلام کونټی لاس کې واخېسته پڼې پخپو کړې ورغې چې ورغې یو خونه ده او په هغې اونه کې اور بلېږي
د تداسه محسوسې ده چې ور بلی گیا یا سشی را واغشته لاس کې د خشاک یو شوړه شوړه یو شوړه را واغشته او هغې ته یې داسې ور نږدې کړه خو چې دې نږدې کوي هغه ته بره کېږي چې دې نږدې کوي هغه بره کېږي او تو نه کوي او داسې حسن دې پکې چې حیران شوم چې خدای دا څه مسله ده په دې سوچ کې دی چې آواز ورته وشو اے موسی انی انا ربک زه ستا رب یم ها ستا رب یم زه اور نه یمه فخلع نه علیک پڼې وبس انک بالوادی المقدس ته چې کوم ځای ولاړې نن په مقدس مکر دې نه پاک ځای بل نشته او د دې نوم توا دی وادی دعا هلته ورته بیبی وی بی پڼې پک پوکا مار لړم دیو نو خوري نو په اسباب اعتماد شو دلته چې الله سره میلو شو نو د الله خوا کې اسباب کار نه ورکوي لرېږه پڼې د ادب هم تا تقاضا ده انک بالوادی المقدس او د دې واد نوم توا ده او چې وی انی انا ربک نو زما او د خدای د خبرو منځ کې فرق دی زه خدای پخپله کو خبرې پخپله کوما او زما خبرې چې تا اورې په غوږ به اورې او د یو طرف نه به اورې او د الله خبرې به د هر طرف نه اورې او د الله خبرې به یوازې په غوږ نه اورې په هر اندام به اورې انت یا رب رب کم دی رب کم دی که یو قوام اخلی که بل قوام اخلی الله ورته وی وی دا کوټې دې وګورده الله ورته وی تل راله ما نبوت درکړو پیغمبري مې درکړه ځه فرعون ته چې کوم دې دشمن دی هلته ځه هغه ته نصیحت وکړو په نرمې لاول پېږه په نرم سختي ورسره خیر دې مه کوه الله د هغه خو په ما بدل پورې دی سړی مې ته وجلې دی او زما خو ژبه لګې نخلي نو ماله مرګری په کار دی ویستا مرګری ستا رور دی هارون هم ستا نه مخکې پیغمبر کړی دی ځه هغه دې انتظار کوي دا هغه ژبه ستا نه کولو د فصاحت یې ډېر دی نو که تا ته څه مشکل پېښېږي هغه د سره مدد کوي الله سړی مې چې ته وجلې دی وی ته دا کوټه وګورځوه چې کونټه سې وګرځوله الله ته یوه چې دا ښامار جوړ کړو بیبي ورته وی ورې دلته ماران دي کونټه یوسه الله وی ودرېږه چې دا کونټه نه دله مار جوړ یوه دا ښامار دې جوړ شو نو بس موسی علیه السلام شاته شو او منډې کړې چې خدای دا څه وشو وی لا ته خمه یارېږه ولې یارې روانه کوتې وله یوسه چې کونټه لې سینګه کوتې یوړې مارلا واپس ته کونټه جوړه شو وی دې ګریوان کې لاسو منډه چې وی منډه بارې نه وستو رڼا ته ته شغلې ته ختې بیماری نه وده پرس مرض شغلې وی واپس یو منډه واپس یو منډه ټیک شو وی دا دوه نه خو مې در روزې پر اوټ زه به دې مدد انما العسر یسرا تکلیف سره سوره حتا دبان الکه تکلیف سره سوره حتا دوا واپس خدای خپل کور ته کلي ته مرسو او ولې داسې نعمتونه ورکړل چې ولا خدای پیغمبري ورکړه رور لم خدای پیغمبري ورکړه فرعون نه بچ کړ بیبي ولا خدای ورکړه او د شعیب علیه السلام د سخرم ولا خدای ورکړه او داسې معجزې خدای ورکړي چې د هغې په شان معجزې کمې دي مضبوطې معجزې ولا خدای پاک ورکړه بس ګوره زما په خبرو زه رسېدی که نه تکلیف ورسیږي دا مو آیا چې دا د خدای بدی شمه یاره یو خبره درته کوم په دې نصوصو کې قرآن سنت په دې حدیثو کې عموما او قرآن کې موته اشاره شته کله په انسان تکلیف راشي دا د خدای غضب وي د نیوکې دپاره او کله په انسان تکلیف راشي وی دې سره ګناه رجېږي او کله په انسان تکلیف راشي وی دې سره مرتبه اوچتی نو زه به دا په څه پېژنم چې دا کب یو دی نو مولانا اشرف علي تانوي رحمة الله علیه لیکلي دي په بوادر کې وی دا چې په چا تکلیف راغلی دی دی وګوره چې د ده څه پوزیشن دی نو که دې په دې تکلیف خوشحاله و که خره چې لږ غوندې تکلیف راغی چې ګناه مې پې ورځي مرتبه اوچتی شي
نو وی چې دې پې خوشحاله و نو دا د دې دلیل دی چې دې سره مرتبې رد اوچتېږي. او که دې پې خوشحاله نه دی خو یاره فریادونه هم نه کوي، تنګ هم پې نه دی. وی چې خدای ما جوړ کړې خدایه خو فریادونه نه کوي، نو دا د ګناه د رجېدو ذریعه ده، په دې ګناه رجې. او که دې پې تنګ دی فریادونه کوي، او خدای زه بیا څه کړې یم، زه مونځ کوم هغه بلې نه کوي، په هغه نه راځي او په ما راځي، نو پوه شي چې دا د خدای غضب دی. دا نیوکه نو چې کله هم تکلیف او مصیبت راشي د خدای نه به ګیلې نه کوي، خا دا به زما ګونۍ په هغې به مې خدای رانیسي، دا به ما روانې کړې، نو الله به ما له کونډۍ رابرئ. نو دې وخت کې به ته هېڅ فریاد چې ونه کې، خدای د خدای نه فریاد کوه. دا نه چې وی وی خلک کوي، خو فریاد نه مراد دا چې د خدای نه ګیله ونه کې، بد رد ونه وي، خولې نه دې ګډې وډې ونه خېږي، دې باندې الله خفه کېږي. دقه چل وکړه چې دا موسی علیه السلام کړی دی، تکلیف راغی، ربي انی لما انزلت الی من خیر فقیر، رب نجنی من القوم الظالمین. او خدای ول نبوت پیغمبری ورکړو، شعیب علیه السلام ونه پیغمبر استر شو، او د شعیب علیه السلام لوری ښځه شوه. او خدای ول معجزې ورکړو، هارون علیه السلام وسره خدای پیغمبر راغله، هارون علیه السلام خو پیغمبر و، مخکې ورته الله وحی کړی و چې رود را روان دی، او ته بار ولاړو، او د موسی علیه السلام استقبال یې و، او د خدای د لیکل د لیدلو یو جلک یې ولید، هغې نه لوی نعمت بل کم دی. یو ځل همدا موسی علیه السلام وروستو کوهی تور ته لاړ، خدای ولې کتاب ورکو، نو څلوېښت ورځې په کوهی تور کې تېرې کړې، څلوېښت. نو الله ته ویي ما ته ځان وښایه، رب ارینی انظر الیک، قال لا ترانی، ما نشې لیدی، ولکن انظر الی الجبر فان استقر مکانه فسوف ترانی. وی د دې غر ته زه خپل یو جلک خیمه، او که دې په دې ټینګ شو نو ته به مې ووینې. فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى سائقا، غرت خدای ځان اوخه او لږ غوندې یو جلک، نو غر ټوټې ټوټې شو لکه رنجو ختم. او موسی علیه السلام بیهوشه پرېوت. علما لیکي عجیبه خبره ده، علما لیکي چې دا دا کم جلک الله دا خپل دی غر تخو، نو الله او یو زر پر دونه پورې غاړه، او یا زر پر دی دی په منځ کې، او یا زر، او چې د موسی علیه السلام ودلی د خو هغه غر ته چې خو نو هغه جلک خو بنده ته راشي که نه، نو دونه په موسی علیه السلام اثر وشو چې د موسی علیه السلام مخ ته به چا کتل ټینګېدې به نه شو مړ کېده به. څلوېښت ورځې موسی علیه السلام تفسیر دوری منصور لیکلی، څلوېښت ورځې موسی علیه السلام به په مخ ساده راچو، بیبي ته هم څلوېښت ورځې مخ نه کاو، مه ګوره مات. او قیامت کې به الله زموږ په سترګو کې طاقت پیدا کړي، او جنت کې به الله زموږ په سترګو کې طاقت پیدا کړي. نو وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره، موږ به خوشحاله یو، په خوشحالۍ کې به خپل رب ته ګورو، او ملاقات به کوو، الله دې زموږ نصیب کړي. نیک راغیر ورسره دی هارون علیه السلام، او بی بی خپل کور ته بوتله، مور سره ملاقات وکړه، مور هم خوشحاله شوه، ځکه لس کاله پس د بچی سره ملاقات کېږي. او نیک ورغی په فرعون باندې دربار ته، څوک یې؟ زه موسی یم، دا مې ورور دی هارون، موږ تاله راغلی یو، ما له خدای نبوت راکړی دی، دا پیغمبر دی، او ته یو خدای ومنه، ایمان دروړه. او الم نربک فینا ولیدا، زموږ ماشوم نه لوی کړی، سړی دی نه دی وژلی، ته خو زموږ اشتهاري مجرمې، خره چې خدای لاس نه راوستې پرېږده دې چېرته ته لا ماته وی یو خدای ومنه، خدای قدیمه فرعون ورته وویل، او ته لا ماته وی په ما ایمان دروړه، سړی دی وژلی دی، خره چې خدای ګوتو لاره وستې، او تا سره څه دلیل دی چې ته پیغمبر یې؟ موسی علیه السلام ورته دلیل غواړې، یو کونټې ر ټپ ورکړه په ځمکې وغورځوله، الله شابه شابه درې تبا شوم، هغه وی ما یارې ټیزه نه ټیزه نه ته څنګه خدای او د خدای دا وکړې چې د مار نه پوسکې اچې، او د مار نه منډې وې اوس، او لاسې ګریوان کیو منډه چرې وې سره ناګانې تخېږي،
بس فرعون خو یریده. موسی علیه السلام کونټې ته ګوتې کړې واپس سمه شوه. بس فرعون خو یری چې بابا جی ما خو وی دا زموږ اشتهاري دی او دی پانسی کو دله څوک ګوتې وړی شي د دغه خو تیاره کونټې ده او کونټې خو چې ده ما کې یو ټکې راکړو خو تبا به تبا به شم خو یرید موسی دغه فرعون هوښیار و فرعون اوم سره مشوره وکړه چې ده سره څوک وو وی صاحب ته دونه نه پوهېږي جادوګر دی د کونټې نه خو چې ما جوړې خو جادوګري لاس نه چې رڼا کوي جادوګر جادوګرانو والا کونټه مقابله به وشي پته به ولګي وی موسی ته خو جادوګري بار لس کاله دی تېر کړل جادو دې زده کړو سره دی او زه دله جادوګر راغونډوم نو پته به دې ولګي موسی علیه السلام یې ډېره ښه ده راغونډ کړه وی په کومه ورځ وی د اختر پر ورځ ما دې حکم یوم الزینه د اختر ورځ ځکه ډېر خلک د اختر میلې راځي چې دنیا تماشا وکړي موسی علیه السلام ته پته وه چې زه به یې ګټم پرې چې دا خلک مسلمانان شي د اختر ورځ د دنیا راغونډه شوه چې نن به د موسی علیه السلام د دغه سره مقابله کېږي د جادوګرو سره او جادوګر یې غټ غټ راغوښتل او وی دا موسی سره دغه چل کې هغه وی صاحب دی د کونټېر جوړې مو یو تر پړو نه جوړې دا خو موږ هم جوړولی شو وی جوړولی شی وی یو وی که موږ ګټله بیا به سي وی تاسو به زه د سینټ ممبران کړم د قومي انکم لمن المقربین وزیران دغه جوړو منستران جوړو د اسمبلی ممبران د شورا ممبران ما ته به ډېر نږدې صاحب د اختر پر ورځ موسی علیه السلام راغی هارون علیه السلام یو کس نیم غریب او تر دنیا جادوګر راغ او د دنیا خلق راغ موسی علیه السلام جادوګر ته القو دا وګرځوي څه کوي نو افایدا عصیهم وحبالهم هغې د هغوی سره کونټې وې هغوی سره رسۍ وې هغه تاسې ښکارېدلې یقیل الیه من سحره من سحره منها تسع یعنی منډې نه والې ماران ته نو جوړ شوي نظربندي غوندې کړې وه نو خلکو ته داسې ښکارېدلې لکه چې دا منډې وای څوک وی پارې ورکړې پاره چې ورته ګرم شي نو حرکت شروع خیر دا پرېده وه بس جادو رسے دسونا ماران جوڑ شو اے و جاؤو بسر عظیم قرآن وی دیر روی جادوی پیش کو لگنا دیر روی جادوی ور پیش موسیٰ علیہ السلام وی ارید چدا خوب زرگونو ماران جوڑ شو دا رسونو دا کونٹے کو دا چوپونا دا بس چل کے گی دا پکی پدا میں اسکے ما اللہ ہوتے ہو گردو کونٹے ګوره د خدای خبره مانی ښه عقل خو عقل څه وایي عقل وایي چې کونټې لاس نه لر نه کې ولې مار به په کونټې وجنې او الله ورته وایي کونټې وغورځوه د خدای مانی د عقل نه مانی او چې کونټې وغورځوله پیدا یې تلقف ما یفکون کونټې خو نه مار جوړ شو خو لیوازه کړه او چې څونه ماران جوړ کړو الواقع یې تېر کړل او روان شو په فرعون پسې اورېږه اوس چې ولې د فرعون دستونه شروع شو منډې ویا لکه خدای ته وګوره شی ونیسا نو دی برابر اوم دی پیغمبر چی کنه د سره د الله یو طاقت دی دله خدای صبر هم ورکړو او الله په خپل کار خم پوهېږي یعنې د انسان له وایي که نه چې لږ ور پرېښوي چې دوه درې ټکې ورکړو چې ډېر قصه خلاصه شوې که بشیر جان و خو الله دنیا به پې غرقه کړې بهر کیفه ساحران جادوگر پا جادو پیگی مولا پا مولا پیگی و ڈاکٹر ڈاکٹر پیگی اگی پوی چو جدا جادوگر نرے بس اگی ٹولوی امن تو بی ربی موسیٰ امن نا بی ربی موسیٰ و حارون دا پا دا موسیٰ و دا حارون پا رب زمانگی ایمان دے پل مسلمان آج بزرگا و خالق او پیران کو پیشو چی دا ما خوی دا یو با پڑشی ختم بچی اگا خوبل وی تاسو سلا کریو مسلا تم کریو انہو لگبیرو کون الذي علمكم السحر دا استاسو مشر جادوگر دی چلی رتا خوله دی او پری دمان چه تا پسوله کم لاس پیدا نا پری کم اغیوی مون بسو چو چه تا ملکی خدا علا بلا خبر او دادا بل جمعه که بیدا تیر شای اللہ خلاصا کما او زمان دا خبر خلاصا سدا زمان دا خبر مقصد داو چه اللہ مون تا خی چه فکر مکوه تکلیف پرازی پا تکلیف که دا خدای نعمتون بدان ترا مخی کوه پا خبر او پوی گئ کرن او بیا د خدای د نعمتونو نه پس فکر مکوي د یو تکلیف سره به ټبل راحتونه او دارې نه پس چې تکلیف ځان ته د خدای نعمتو در مخکې کې او دا سوچ لارې که تکلیف ته راحتونه سره ډبل دي نو بیا عبادت وکړه او د خدای نه سوال وکړه تا
تکلیف په خدای لري کی